سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. د افغانستان دفاع وزارت وایي چې ځینې ګاونډیان د افغانستان پرمختګ نشي زغملی. د افغانستان ملي دفاع وزارت د ستر دریستیز روغتیایي چارو قوماندان شمشاد سره په ځنګړي مرکه کې ویلي دي د سردار محمد داود خان 400 بستریز روغتون په تیرو 4 کلونو کې د داسې پیچلو او خطرناکو ناروغیو د درملنې او جراحي عملیاتو لپاره چمتو شوی دی چې تر دې وړاندې دلته نشونی وو. ډاکټر محمد طاهر اقرار وایي هندوستان، ترکیه او ایران له 400 بستریز روغتون سره په بېلابېلو برخو کې همکاري کړې او دا همکاري اغېزناکه وه. د نوموړي په وینا د روغتیایي مرکز ته روغتیایي اړین درمل او تجهیزات له هندوستان او ترکیې څخه واردېږي. نوموړی که څه هم د کوم هیواد نوم نه اخلي خو ظاهرا پاکستان ته په اشاره وایي چې یا د هیواد په هیڅ وخت کې د افغانستان پرمختګ نشي زغملی. د ملي دفاع وزارت د ستر دریستیز د روغتیایي چارو قوماندان ډاکټر محمد طاهر اقرار وایي دلته اوس یو خپلواک اسلامي نظام واکمن دی، د فساد مخه نیول شوې او همدغه غرض د نورو هیوادونو د سیاسي اغراضو مخه نیول شوې. افغانستان په ځینو مهمو برخو کې د ګاونډیانو لخوا فلج شوی ترڅو په دې برخه کې دوی ته محتاج پاتې شي. همدارنګه دغه هیوادونه د لارو په برخه کې هم پر اسلامي امارت فشار راوړی ځکه کله را بنده شي زموږ ناروغ هیوادوال په سرحد کې کړیږي او د دوی لپاره غټه سیاسي خرابه ده. د عامې روغتیا، ملي دفاع او کورنیو چارو وزارت پر خپلو اړوند روغتونونو سخت کار روان کړی او زه باور لرم چې په یوه کال کې به پر خپل ځان بسیا کیږو. لا بده بخته باید ووایم چې ګاونډیانو هیڅکله زموږ خیر نه دی غوښتی او په هیڅ یوه معامله کې افغانستان سره اخلاص نه لري. د ملي دفاع وزارت چارواکی وایي چې 400 بستریز روغتون کې ډیری ناروغان د سرطان، شوګر، سترګو، پوزې، غوږ او ستوني اړوند ناروغیو له امله مراجعه کوي او د هندوستان په شمول د ځینو بهرنیو هیوادونو ډاکټران یې په ډیر کم لګښت درملنه کوي. نوموړی زیاتوي چې له مالیزیا، بلجیم او نورو بېلابېلو هیوادونو سره خبرې روانې دي او ژر به یوې ښې پایلې ته ورسیږي چې لا مخکې به د یادو هیوادونو ډاکټران دلته راشي او د خلکو درملنه به په کم لګښت ترسره کوي. ډاکټر محمد طاهر اقرار زیاتوي دا مهال موږ سره یو ډاکټر د قطر هیواد دی، شاوخوا 20 تنه هم هندیان ډاکټران دي. هندوستان په طبي زده کړو کې ډیر پرمختللی هیواد دی او ډیری هیوادونو ته ډاکټران ورکوي. د بلجیم هیواد یو ډاکټر هم موږ سره کار کوي او ټاکل شوی د مالیزیا څخه هم ځینې ډاکټران راشي او په راتلونکي کې پلان لرو چې له مختلفو هیوادونو څخه ډاکټران جذب کړو. نوموړی د دې مرکې په یوه برخه کې وایي 400 بستریز روغتون کې د فساد جرړې ایستل شوي دي او هیڅوک نشي کولی په د ستر روغتیایي مرکز کې په فساد لاس پورې کړي.